نور ناسي چمبر اكتيفيس دغه مقاله نو په دې وجه را صدغه سو بس زه وسوان چې بس هغه چې مو کې يم چې کله دې دستر بندي وس ولا بوج در باندې زیات سو کته ويا د تاسو بوج نه حقیقت هم خلق ته کېدای شي دا شی وای چې سردار حقیقت ډیر زور غواړي دا د ازغي وبار دی یو خدای دې سره تر نامه استعمالي مطلب خوند ورکي یو کرداري ستړیاي د خلکو په کیسو دا کې بیا خو ډیر ستړی کار دی او خلق ډیر کم هم دي چې د خلکو په ستړی کې د خکېږي او که داسې ریلیکس واخې بیا خو بیا خوند کوي سرداري د قرار وزن نه وزن او که لږ د خلکو په ستونزو ځان خبر کړي بیا ډیر ګران کار دا رښتیا دی سردار صاحب چې کله د دوو مسلمانانو روغ ورکوي په دې کې به ډېرې سړې تودې او ترخې ترخې خبرې به م اورې دا نو ستا نو خامخا چې روغه کوي دریمان سره دغه شي او دریم ته هم چپ ورت وایي او بل ته به هم وایي خو که ستا نیت دا یې چې زه یې خلاصوم دا خبرې کوچنۍ خبرې دي بیا که سره د خبرو چې تا ته څوک وکړي که د چا زړه په جوړېدی زه خو که چا په شکنځلو زړه جوړېدی کوي دی سردار صاحب دا اچانک چې دغه دا ملکان سرداران نواب خان اچانک چې پیدا شي تورې چشي دوه درې ټوپکانې هم راایستلي کابلې ګاډۍ مې بلکې څلور پنځه په پسې دا ته به کم نظر ګورې د دې لپاره تاسو یو خپل یو ګامونه نه دي اخیستي چې بایي دا څه کوو دا په کار خو دا دی تا یوه خبره وکړه چې دا سرکاري چینل هم دی څه شان به موږ لر څه سینسر کوم بلکل څه شان زموږ وطن خراب شوی هم د دغه شانو دی یو دادی ما تا ته ومال څوک مجبوري لري یاره زه بد لرم یو مشین دی کلاشنکوف دی خپل پروټیکشن د پاره دی یو خلک د مستی د پاره کوي هغه غلط دی هغه په دې غلط دی چې دا زموږ اوس د سوشل میډیا چې کوم دور چې دا ځوانان دا توپکان ویني او دا سیستم سرپونه ویني کیسې ویني خامخا غلطه سر جناخي دا زموږ خدای ته وایي چې یاره زه به بد وخته یم ته به کار دې قلم را واخلې زه یې پاخوا دغه کوم چې یاره زه اوس کښې وتلی یم انسان کله کله وخود انسان پرشته خو نه ده کښې وځي کله په غلط څه چې بده در پېښ شو چې وسوه هغه باید په کار دي دا شان ته سړی دغه نه کې ور مطلب د دې مشورې نه وکړي چې یاره موټر دی ماشین دی بس اوس موږ به کوشش کوو چې کوم خلک په دا عذاب اخته دي دا عذاب دی دا هر سړي څه چې کښېنې چې چا بد کړي هغه وایي دا د خدای عذاب دی بلکل د خدای زما ډېر خلک باندې لیدلي هغه وایي موږ ته مه ګورئ ته دا د خدای یو عذاب دی پر موږ نو بس موږ به کوشش کوو د مشران چې کوم دي تر موږ پورې موږ به راولاړېږو دا خلک به د بدو خلاصوو د دا کلاشنکوف په د ده د زویو د غاړې سبب سردار صاحب پخوا به داسې ولو وبخښه چې پخوا به دا خبره کېده چې د لکه شاهي جرګه چې وه زموږ چې کوم قبایلي مشران چې استا بابا وو زما نیکه به وو یا به بل داسې دا واغه چونکې زه تاسو د فیملي د وجې د اوالې څه پېژنم ډېر پتمن او درون کور یاست هغه مشران اوس نسو پاته د هغه مشرانو کردار اوس نسو پاته دا ته په کم نظر ګورې بس صرف پر صرف دغه یو جواب وي چې یو کشر هم د خپل مشر ځای نسي نیوی یا هغه اصل یو څه وجه دا ده چې ما د مشرانو پوښتنه کړې ده چې دی ښه کورونه وه چې د خلکو روغې پکې دی پیسې دې پکې دی اوس یې خلک نه زامن پېژني نه هغه وجه دا اوس وه چې هغه سړی په دغه اخته و د خلکو په پیسلو په مرکو په سایټ کې نور خلکو په پیسو په دې اخته سو په کاروبار اخته سو خلکو پیسې پیدا کړي هغه سړی چې کوم و چې یا خان و یا ملک و هغه پاتې سو نو مطلب کاروبار یې دنه سو کولی د خلکو مسلی هغه پاتې سو چې پیسې پیدا کړي آیا خانان هم سوه ملکان هم سوه مطلب سیستم یې دا کړي کنه یو چا کوم دغه خلک دي هغه خو آرام پاتې سوه چې یاندا اچانک چې کوم پیدا یې ځکه د پیسو د وجې مطلب پیسې اوس دی سولې مطلب دلته ماحول دی جوړ دی په دې وطن کې چې ما درته وویل چې دا خو په کار د ګورمنټ ذمواري ده چې داسې وګوري چې یاره دا خو څه حال دی په دې ښار کې څه حال دی نو خو دوی هم نه غواړي دوی هم غواړي چې مطلب لږ احمد ربط شروع صحیح سردار صاحب اکثره خلک داسې نیوکې کوي چې نن سبا دریمان چې دي هغه هم وایي داسې خپل ځانونه وشرمول چې خدای مکه زما او د سردار صاحب سره بند دی موږ دریمان ته اختیار ورکړو دوی اول دواره وایي چې ما هېر نه کوي یوه ورځ زما سره وویني داسې د فیصلې سې دوې ورځې مخکې هغه دوی څه به کوي څه دپاره یې غواړي ورځ زما سره